دا مچ نه دی، دا هلته ناسته کوي، هلته خوراک کوي چې کم ځای کې ګند وي، کم ځای چې خراب وي دی هلته ناسته کوي. او د شهدو چې کومه مچۍ ده دا هلته ناسته کوي چې کم ځای ګلان وي، د ګلانو نه دا خوراک کوي او پر ګلانو باندې ناسته کوي. نو د ځانه مچ مه جوړوه چې بچا کې د یو عیب ولیدي ستا په هغه کې سترګې وي او د خلکو د عیب ته بیانوي چې پلانکی داسې بد دی. همیشه دې د خلکو پر بدو باندې سترګې وي. په ځان کې د شهدو د مچۍ صفت پیدا کړه چې د خلکو ښه صفات چې دي هغه ستا په نظر کې وي او د ښه صفاتو بیان وکړي چې پلانکی دا ښه انسان دی، په دې کې دا ښه صفت دی، په دې کې دا ښه خوی دی. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي که چیرې یو انسان په دنیا کې د یو مسلمان پرده پوشي وکړي، د هغه پر عیب باندې پرده واچوي، نو په ورځ د آخرت به الله رب العزت ستا پر ګناهونو باندې پرده واچوي، ستا پر عیوبو باندې به پرده واچوي. د دې مطلب دا دی چې په آخرت کې به الله ستا پر ګناهونو پرده واچوي، مطلب ستا ګناهونه به درته معاف کړي او د ښه عمل بدله الله رب العزت و انسان ته په دنیا کې هم ورکوي. یعنی په دنیا کې به هم ستا پر عیبو باندې به الله پرده واچوي که چیرې ته د بل چا پر عیبو باندې پرده واچوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الله دې شاد کې هغه کس چې څوک ما حدیث واوري او بیا مخې ته ورسوي.